که شفاف وارد کرده که نمی خود از این بودر می باشه. خود از دلم بود که راست بشید بگیرم روی خود سر خوش کنم. ما برادر حال خوب است که برادری رو در روی خود نزنم. حالا یک دفعه برادر اساسیت پیدا میکنه. داشتیم دستور دستاورد ما بسیار خوب بوده شکر خدا. این تو است که اصل جذب مشتری را کیف، یعنی حرارت طرف پایین نمیته. نه عایق است، یووی داره. یعنی کل جنس های ما یووی داره که عایق است، یعنی گرما رو پایین تر نمیکنه. تقریبا 16 غرفه را گرفته. محصولات ما گندای افغانی، گلدوزی، بیکای وطنی و خرود داریم. پسته، بادام، روغن زیتون، عسل محصولات ما می باشه. وزیر صاحبا و مسئولین امارات آمده بودن، چی گفتن؟ نظریات از وا چطور بود؟ اونا گفتن که ما ایراد همکاری میکنیم که پیشرفت کنیم. ګاله برکت ګوره خلکو ته ډیر تخفیف ورکړی د 3200 روپۍ دی ویلې کنه. 3200 روپۍ یو چیک اپ دی انسان بسته عمومی ټول اوضاع او احوال هغه کې معلومیږي چیک اپ کې. سوی اینترنشنال یا استانداردهای بین الملل ما فراهم کردیم با داشتن 13 سال سابقه کاری. قرارداد ما هم با یوکی، لندن و آمریکا هست. یعنی قدرمن لیدونکو ګوره څومره ارزاني د کابل په هغه کې د سیلو په تولیداتو کې و ماشاءالله. او مولوي صاحب خو ډېر تکړه سړی ده په بخش د مارکیټینګ کې دلته د حتما وظیفه اجرا کوي. اوس راغلو بل هغه ته تالار ته. په دې تالار کې خو ماشاءالله سخت بیروبار ده. اصلا خو ټول بیروبار په دغه چې کې ده. دلته خو ډېرې غرفې دي ماشاءالله. د لوی او بخونکي خدای په نام د روان افغان ګروپ یوټیوب چینل عزتمندو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو بیا ځل هرکلی کوم. خوشاله یم چې زه تواب احمدزی د یو نوي تازه راپور په وړاندې کولو سره ستاسو په درانه خدمت کې. قدرمنو دوستانو، د هیواد د صنعت او پرمختګ په هدف حکومت تل کوښښ کړی ترڅو د لوی او کوچنیو سوداګریزو فعالیتونو په هدف لوی او کوچني نندارتونونه، سوداګري وزارت، اتاق تجارت او نورو ادارو په ملګرتیا د هیواد په مختلفو ولایتونو یا زونونو په کچه په لاره واچوي ترڅو زموږ د پانګوالو تولیداتو سره هیوادوال او هم نړۍ هیوادونه بلد شي. اوکې عزتمندو لیدونکو، تقریبا له یوې میاشتې تبلیغاتو وروسته دا د دسمبرې له لومړۍ نیټې څخه تر 4مې نیټې پورې د همدغې میاشتې چې نن یې 3مه نیټه کېږي د کابل ښار مرکز یعنی چمن حضوري سیمې کې د افغانستان د نندارتونونو لوی نندارتون چې په چمن حضوري سیمه کې موقعیت لري د هیواد د مختلفو ولایتونو د صنعتکارانو، تجارانو او کوچنیو لاسي صنایعو استازو خپل تولیدات نمایش یا نندارې ته په دغه مرکز کې په لاره اچولي دي چې تقریبا تر 400 غرفې دوی ته ځانګړې شوي دي او دوی په ډېرې مینې سره د حکومت د کامیابۍ او اقتصادي پیشرفت تر نامه لاندې په دغه لوی او شانداره او مناسبه نندارتون کې خپلو هیوادوالو ته خپل توکي وړاندې کوي. نو موږ تاسو ته یو راپور جوړ کړی ده. هیله ده زموږ دغه راپور تر پایه پورې ملتیا وکړئ. نو موږ سره پاتې شئ. د روان افغان ګروپ یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو، دا اوس د شرکت آفتابگردان ته یو تن مسئول ته په دغه کې نندارتون کې ګډون کړی ده. د سره به مرکه ولري. محترم شما لطفا مده خود به بینندگان روان افغان گروپ معرفی کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض احترام خدمت شما، خدمت بینندگان چینل یوتیوب شما. خیلی خوش آمدین، زحمت کشیدیم که به غرفه شرکت ما تشریف آوردین. خیر مقدم میگیم با شما. تشکر از شما. من در خدمت شما هستم. اگر سوال باشه من در خدمت شما. زنده باشید. شما در مورد می شرکت خود بر بیننده توضیحات بدید که شرکت شما کدام فعالیت‌ها را در افغانستان انجام میده و نمایندگی شما در کجا است؟ بسیار تشکر. شرکت آفتابگردان از سال 1390 تأسیس شده. کار اصلی ما که است در کار پوشش است، کلا پوشش‌های انگارهای پروفیلی، انگارهای صنعتی، در قسمت فایبر، در قسمت فیلم، گرین هاوس ها رو که جور میکنیم، در این بخشا کار میکنیم. ما یک قسمت موادهای ما تولید در وطن است، مثل فایبر و بعضی چیزا، موادهای اولیش از ایران و ترکیه میاریم. نماینده ما که است در مزار است، در هرات است و خدمت شما عرض کنم که
در قندار است. بسیار خوب. قیمت های شما چی رقم است؟ کسایی که علاقمند است که شما قرارداد کنه، مثلا صاحب خانه خود یک کار بسیار اقتصادی است، چون تولید وطن است. ما کوشش نهایی ما به است که مواد اولیه را می‌ریم تولید میکنیم در بخش فایبر و فیلم و پایین‌ترین قیمت نسبت به کسایی که از خارج همو جنس جور کرده میاره. یک موضوع بعدی یک کار بسیار اقتصادی، یک کار بسیار نو است، بخصوص فیلم فایبر آین پوشای تر ترکی در کشور ما شما خاص نو است و مطمئن هستم که طرفدارای خود داره. همین لوحه شما آفتابگردان است. آفتابگردان به چی معنا؟ آفتابگردان چند موضوع است. نام شرکت آفتابگردان است و خود آفتابگردان از این در گرفته شده که یک همیشه در جلوه، یعنی نور را میگیره، جلوی نور را میگیره. معنی واقعی از است که برای سرای موتر پارکینگ ها جور میشه، برای سر حوض جور میشه، برای خدمت رفتن بس سرای پوشش هست، برای جای شیشتن هست، برای سر چپری هست، برای جای دکوری هست، مثل از وا. یعنی حرارت طرف پایین نمیته. نه عایق است، یووی داره. یعنی کل جنس های ما یووی داره که عایق است، یعنی گرما رو پایین تر نمیده. چقدر سهولت ها از طرف نمایشگاه دیگه برای شما غرفه‌دارا برابر شده؟ سهولت های بسیار خوب بودن و نتیجه بخش بودن. ما مشتری های بسیار زیاد داشتیم اینجا، مشتریم گرفتیم، قراردادم گرفتیم. کار بسیار نیک، کار بسیار خوب است و امیدوار هستم دوستان هموطنان عزیزم بیاین و تشکر از شما دوستایی که رسانه‌ای که میان از ما ویدیو میگیرن و یک پخش میکنن، تشویق بر کلگی میشه. اوس بلارسو دغه شرکت خدمات تخنیکی و تولیدی فضای لفت دا بوستاسو ته یو په مرکه کې دروخي شدیدي کوم فعالیتونه دي. ادرس چاره‌ای سرک 5 پروژه تمنی و پالی مسجد حضرت عمر بن خطاب اوتاک پلازا منزل اول کابل افغانستان. سلام با شما و به بیننده های عزیزتان. نصیب الله حمیدی هستم، مدیر شرکت فضالفت. ما فعلا در افغانستان تنها چیزی که تولید کردیم و کابین ها می باشه که در افغانستان نمیجه در شرک صنعتی تولید میشه. ما همین افتخار کسب کردیم که برای اولین بار در افغانستان ما میتونیم که چیزهای نو مثلا لفت در افغانستان تولید کنیم و دیگه ماشینالات است که یار از کشور چین آوردیم در افغانستان دیگه همین خدمات و مردم خیش عرضه کرد. بسیار خوب. خیر ببینید شما در مورد لفت بر بیننده معلومات بدید که لفت شما چی رقم قرارداد میگیرن و پالوی لفت کدام ملحقات دیگه موجود است. مثال کسی که در بلاکا خود لفتن چی میکنن، مونتاژ میکنن، کدام چیزا کدام نوع برق شما ایره عیار میسازین؟ برق است، برقای تک فاز هم میشه، 3 فاز هم است که میتونه سولاری هم باشه، مشکل نداره. از طریق سولار هم میتونیم وصل کنیم، از طریق برقای متحدی هم است که این تقریبا از 10 کیلووات تا 15 کیلووات هر لفت چی داره، مصرف برق داره که میتونیم به همشهریان عزیز سهولت ایجاد کنیم. چقدر شما دستاورد داشتین؟ ایسا شما چقدر تانستین مشتری پیدا کنین و فعلا هم کارا شما جریان داره در شهر کابل یا دیگه ولایات؟ کار ما جریان داره در تقریبا 5 ولایت افغانستان ما فعالیت داریم که مرکزش در کابل است، در ولایت مزار است و قندار است و هرات. ما دمی ولایت ها فعالیت داریم دیگه. دمی ولایت ها ما تقریبا بسیاری از قراردادی ها را داریم. در کابل بیشتر قراردادی ها را داریم که اولینش در گلوار سنتر است و دیگه کفایت مارکت یا را کلش همیاره قراردادی هاشون شرکت فضالفت گرفتن. یه لفت شما چند نفر انتقال داده میتونه؟ چند نفره دارین شما؟ لفت دیگه از 4 نفر شروع میشه الا 16 نفر. ماشاءالله. میتونه تا 16 نفر میتون تا بالا. دمی برق 16 کیلووات. بله 15 کیلووات هم است، 12 هم است، 10 کیلووات هم است. همین 16 کیلووات شما در سیستم سولار هم فعال کنه میتونید؟ سیستم سولار هم است. بله سیستم سولار هم فعال میتونیم و سیستم برق عادی. یعنی مشتری شما راضی است؟ بله راضی. یک جان سپاس. بخیر باشید. سلام. تشکر. قدرمن لیدونکو دا و دمګه یو یوډوال سیدت په نندارتون کې د لفت په برخه کې موږ معلومات راکړل. نورو برخو ته موږ تاسو لارسو ما سره وسی. قدرمن لیدونکو اوس د نندارتون مابین ته راغلو دغه تالار کې
ماشاءالله ډېر غرفې جای شوي دي او زموږ هېوادوال خصوصا صنعتکاران دلته خپل غرفې هغه کړي دي فعاله ساتلي دي. دغلته یو لوحه ده په نوم د بنیاد آقا خان. د دوی څو غرفې دي ماشاءالله. په دې غرفو کې د هېواد د صنعتکارانو تولیدات حتما دوی حمایه کوي او دا به وګورو چې په دې غرفو کې دوی څه شی خپلو هېوادوالو ته وړاندې کوي. دا دی قدرمنو دوستانو، ګوره داسې ګوره دا د زنانهو د لاس د ګنډلو شیان دي. مثال دا ګوره خولۍ دي، لباسونه دي، دا ګوره تکیې دي، دستمالونه دي، صادرونه دي، رنګارنګ شیان دي ماشاءالله. ګوره دا دی د ماشومانو واسکټونه دي. ګوره دا دی. با عرض سلام، مطفه صدیقی هستم، ولسوالی خالم ولایت سمنگان. بخش ما صنعت بیک‌دوزی داریم خودم از دفتر آقا خان. اینجا مجموعاً چند غرفه را بخش پروژه آقا خان دیجا گرفته و اینجا کدام نوع تولیدات شما در نمایش مانده؟ تقریبا 16 غرفه را گرفته. محصولات ما گندای افغانی، گلدوزی، بیک‌های وطنی و فرود داریم. پسته، بادام، روغن زیتون، عسل محصولات ما می باشه. چقدر دستاورد داشتین شما در غرفه آدمی طول 3 روزی که گذشت؟ خیلی خوب بود دستاورد ما. مردم می آمدن دیدن میکردن، از محصولات ما خوش میکردن و به فروش میرساندیم. واقعا خیلی خوب بود. همین فروشات شما تخفیف داره؟ یعنی با نرخی که در بازار شما میبروشین در نمایشگاه صورت میگیره؟ نه، ما تخفیف داریم. خوش کنن سر قیمت جور می، ما قدر چی نداریم. یک دوستی قلم جنس دارن برای بیننده نمایش بدین و هم نرخش بگوین. ما این قسم بیکای چی داریم؟ چرمی داریم، وطنی است. نرخش 700 افغانی می باشه. امرای قبچوق 600 است. این قسم بیک شالی داریم که خودتان میفهمین. از این شالش دسترخوان هم است. نه خود از این هم چرم است، قیمتش 500 افغانی می باشه. بیکای ماشاءالله. دیگه در لباس ها بگوین. در لباس هم این لباس می باشه، قیمتش 1000 افغانی. یک چپنک خیلی مقبول است، میتونن دختر خانم‌ها بپوشن. تشکر از شما، زنده باشین. قدرمن لیدونکو، اوس بلار سو دغه د مردانه او برخه کې د آقا خان پروژې لخوا د ما په نظر دا پستی او بادام او دا شاید یو بخوانی نندارتون کې ما لیدلي و. تر ازه چې دوی به مو ګورو چې دوی چې شي کې زه خدای له خوړو شارو شوقي مې مدد دغه نرخ مو باخلو. صحیح ده کنه؟ سلام علیکم برادر خان. سلام علیکم. خیر و خرجان جون. شکر خداوند، سلامت باشن. شما خود به بیننده معرفی کنین و بگوین که نام شما چی است و در کدام پروژه شما همکار هستین، چی چیز به نمایش ماندین در نمایشگاه؟ اسم من سمیع الله خلمی از ولسوالی خلم ولایت سمنگان. در این نمایشگاه در کابل اشتراک کردیم و محصولات که ما آوردیم میوه خشک ولایت سمنگان است. ماشاءالله. دیگه تشریح که کدام محصولات شما اینجا در نمایش ماندین دیگه؟ خلم چی است سمنگان ماشاءالله دوجا بادام و یعنی پسته و چیزا میگه داره نه مردم میگه. توال نشان بده چی ما از اینکه فصل بادام ولایت سمنگان است، بادام ولایت سمنگان ما در نمایش آورده. بادام ستاربایی، بادام قنبریش، بادام خیردینیش، بادام قارباییش، انواع بادام است که ما را آوردیم در نمایش اینجا. این باداما با آسانی خورده میشه به سختی؟ یعنی هدف ممی است که میده شدنش را خمسی در دست میده میشه یا در سنگ یا در چکش یا در کدام تواری؟ انواع باداما داریم. بادامایی را ما کاغذی را داریم که توسط دست با آسانی میده میشه. کاغذ وارد میده میشه. این حالی را میبینیم ما شما که با اندکترین فشار میده میشه. بسیار مغز نازنی هم داره. اینو شما نوش جان کنه. بینندگان میبینه، خودت میبینه. بخو. تشکر. سلامت. خیر باشه. خیر ببینه، خیر ببینه. وطندار مادرش جان جور قراری است. خودت خواسته بودی علاقمند شین وقتی باش که یک مصاحبه خودت هم بگیریم. خودت بگو که دمی چند غرفه مؤسسه آقا خان شما کدام غرفه را گرفتین و کدام نوع چیزا را شما در نمایش ماندین؟ ما نمیجا غرفه هفتم یا هشتم گرفتیم. ما بسم الله ضعیف است از ولایت بدخشان ولسوالی شهربزرگ. ما مواد داریم، مواد خشک، یک محصول یک غیره. پسته داریم، دیگه فرود داریم، زیره داریم، عسل داریم. صرف همش طبیعی است از خود ما. این پسته دیگه تولید خود بدخشان است دیگه. ماشاءالله ماشاءالله. چند قسم پسته دارین؟ پسته
وطنی است یا تخم خارجی است؟ نه همش طبیعی است، همش طبیعی است. بله. چطور است همه طعمش، لذتش، شیرینیش؟ بخیر نمیخوراتون که بار استفاده. بازی چی رقم فروخته میشه؟ کیلو به کیلو فروخته میشه یا به همین شکل چی وارد تصبیه؟ تصفیه هم فروخته میشه، دانه به 100 روپیه کیلو فروخته میشه، به 1800 روپیه پیسه پوستارش فروخته میشه، کیلو به 1000 روپیه. خب تفاوت پیسه ما شما و ایران چی است؟ تفاوتی ما شو که از زیراتی است، اونا که از آب میتن زیراتی است، یکی از خودش کوی طبیعت دیگه وقت من دیگه مفید است پایش. چقدر شرکت ها و چقدر بیننده اینجا آمدن همه مسئولات شما را دیدن خوش کردن؟ یعنی برای روسیه بگم مردم بگم 30000 مردم بدیدن این مسئولات آمدن. در افتتاحیه وزیر صاحبا و مسئولین امارات آمده بودن، چی گفتن؟ نظریات از چطور بود؟ اونا گفتن که ما ایراد همکاری میکنیم که پیشرفت کنیم. ماشاءالله. قدرمن لیدر کو ګوره د موږ وادوال د بدخشان پستی د لپاره د نمایش لپاره یې وي اوس بلار سو دغه د هغه د اصلو برخه ته د شاتو برخه ده راځي چې د شاتو اول به ماخلو بیا بلار سو نور برخه ته سیده. سلام علیکم وطندار. خوب است دیدم میشه که شما بدخشی هستین. بله ما اسم مرزا است از ولسوالی خان ولایت بدخشان، یکی از اشتراک کنندگان نمایش ملی. خود همین نمایش شما کدام تولیدات ولایت بدخشان اینجا برای نمایش گذاشتین؟ نمایش بگوین و بگوین که چقدر دستاورد داشتین. محصولات ما که اصلا محصول طبیعی است، زیره کوهی است که خودرویی است و دیگر عسل وحشی داریم که ما از کوهش عسل به دست آوردگی هستیم. همچنان فروت خوبش داریم، انجیر داریم، پستای بسیار بالا داریم و دیگر محصولات میتی هست که تا حال اونا به این نمایش ملی راه پیدا نکرده بودن. ما خواستیم که این محصول ما با بسیار مصارف گزا به این نمایش برسانیم تا اینکه یعنی محصول طبیعی ولایت بدخشان و ولسوالی خواهان که تا حال در مرکز کشورمان مشتری نداشت، آشنایی با این نبود، اینا با مردم عزیز خودمان شریک بسازیم و با بتونن که از این محصول طبیعی که کاملا طبیعی است استفاده بکنن و از این لذت ببرن. یک جان سپاس تشکر. حالا اگه در مورد همین نرخاش یک چند کلمه بر بینندات نرخاش بگوین، قیمتاش بگوین که همین بیننده بفهمن که مسئولات کشور ما چقدر قیمت داره و به چه قسمی که شما رابطه پیدا کنند. سلامت باشین. ما در وزنهای مختلف قیمت‌های مختلف داریم. در 1 کیلوگرم به 1200 افغانی، 500 گرم به 600 افغانی. چی؟ زیره. از گفتیم که از 1 کیلوگرم به 1200 افغانی، 500 گرم به 600 افغانی، 110 گرم به 140 افغانی. و اصل چی رقم است؟ اصل وحشی بوده که کاملا بسته‌بندی خودمان است. محصولش میتی بوده. این محصول صادراتی نیست، تولیدات خود وطنی ما است که کوهی است. اصلش کاملا. چقدر از طرف حکومت شما حمایه میشین؟ ما واقعا سپاسگزار هستیم از امارت اسلامی افغانستان که برای کسبکارا، برای طبقه‌ای که میخوان محصولشون به بازار بکشن بسیار همکاری خوبی میکنن. یعنی از طرف حکومت برای شما چه ممانعت نیست؟ نه خیر، یکی ممانعت نیست. ما را بسیار تشویق میکنن، ترغیب میکنن، همکاری میکنن تا اینکه محصول ما به بازار راه پیدا بکنه. یک جان سپاس از شما. تشکر از شما. سلامت. چی رو بگیرین که تا آدرس بگیرین. راځي دا د برخه کې د روشن مخابراتي شبکې د غرفې سره مرکه ولرسېدي کوم پیشکشونه یا کوم خدمات دلته خپل هیوادوالو ته دغه غرفې لارې نه هغه کوي. صحیح ده کنه؟ سلام علیکم وطندار. ماندان شجاع جور قراری است. سلامت باشید. شما خود معرفی کنید که نماینده کدام غرفه هستین و خدمات شما یا نمایش شما چه چیزاست؟ سلام و عرض ادب. اسمم سید حسین سعیدی است. یک تن از کارمندان شرکت مخابراتی روشن هستم. فعلا در شرکت مخابراتی روشن ما فقط محصولات و خدمات پیشکش میکنیم، فروش داریم و همچنین فروش بسته داریم. خب شما اینجا چی چیزا را به نمایش گذاشتین و چی چیزا را فروش میکنین برای بیننده کم معلومات بدید و چقدر در 3 روز که گذشت چی دستاوردها شما داشتین؟ یک جان تشکر. سلامت باشین. فعلا ما فقط فروش سیم داریم و همچنان خدمات خود پیشکش‌های جدید خود با مشتریات اینجا ارائه میکنیم. قسمی که میبینیم نام خود جمعیت خیلی زیاد است و اینا کسایی که مثلا معلومات درباره سیم کارت‌های الفا و الفا پلاس ما نداشتن
یا در پکیج‌های ما مشکل داشتن یا هم در ساعاتشان مشکل داشتن. ما اینجا مشکلات از اینا رو جمع آوری کردیم و پیشکش کردیم برای از خدمات جدید خودم. چقدر امی 3 روز برای شما لذت بخش بود؟ یکی از خاطرات خوشت بر بیننده بگوی. جهان سپاس. واقعا 3 روزی که در اینجا بودیم واقعا خوشایند بود. خاطرات جالب خیلی زیاد داریم. مثلا ما بعضی از خانه ها را به خاطر دکور گرفته بودیم در اینجا، تقریبا 300 خانه بود، ولی فعلا که میبینیم اصلا خیلی کمشان مانده، چون هر کس میان خوش میکردن و که خود میبردن. ما فقط یک دکور کرده بودیم ولی اونا فکر کردن که ما به توزیع آوردیم. قدرمنو لیدونکو تر اوسه پورې خو ان شاء الله تعالی د موږ خبرونه د تاسې د پاموړ ګرځېدلې وي او لږ څه معلومات هم له لاسه راوړي. اوس به لاړ شو د الحیات روغتون هغه ته غرفې ته چې دوی بیا کوم تبلیغات د هغه دغه غرفې لارې نه ترسره کوي. راځه به دا به مو ګورو، دنیا خو تېره ده. السلام علیکم بیادر خان، ماندن جان جور قراریست بخیر سیال اول خوش است. خیر بخیر است، سلامت باشید. خوش شدیم که برادر که شما میبینیم یک وقت در شفاخانه الحیات بخیر دیده بودیم. اما تو باشه بله. شما خود معرفی کنید، بگو وظیفه‌تان چی است و در الحیات روغتون شما کدام فعالیت‌ها را شما انجام میدید؟ اینجا در نمایشگاه چی چیزا را برای مردم کدام اعلانات میدید؟ من نظیف الدین افضلی هستم، لابرانت شفاخانه الحیات، یکی از کارمنداش هستم و در نمایشگاه امروزی که ما برگزار شده اینجا از شفاخانه الحیات ما پکیج‌های مختلف لابراتوری را ما معرفی گرفتیم که ما پکیج‌های مختلف داریم با سنین مختلف و معاینات‌های مختلف که پکیج‌های ما شامل تست‌های مختلف میشه. 95 تست در یک پکیج داریم که چکاپ عمومی است در تمام در 45 تا 50% تخفیف ما با مریضان ارائه می‌کنیم و کسی که از نمایشگاه ما دیدن میکنه ما براشون کارت تخفیف میدیم. کارت تخفیف ما 20% تخفیف داره در معاینات لابراتوری تا ختم سال 2024 و گروه خون مریضه کسی که از نمایشگاه دیدن میکنه و چکاپ عمومیش میکنه. چکاپ عمومیش ما تخفیف داریم 45 تا 50. چکاپ مورد چکاپ عمومی بر بیننده معلومات بدین. دمی چکاپ شما چند قیمتش از 50% در حالی که تخفیف هم داره میره برای بیننده داره. و در چکاپ ما شامل 95 تست میشه. ایورگرین است. در ایورگرین ما 95 تست لابراتوری داریم که قیمت اصلیش 5500 45 تا 50% تخفیف وضع شده 3300 قیمتش به 1300 ماشاءالله. یعنی نه بله. در حالی که در خارج چند است امی چکاپ عمومی؟ خب گفتن نمیتونیم در خارج چند. در افغانستان چند است؟ در افغانستان در حدود از 8 تا 12 ماشاءالله. ګوره قدرمنو لیدونکو الحیات روغتون دغه نمایشګاه له برکته ګوره خلکو ته ډیر تخفیف ورکړی ده. 3200 روپۍ دی ویلې کنه. 3200 روپۍ یو چیکاپ دی انسان بسته عمومي ټول اوضاع او اواله هغه کې معلومیږي چیکاپ کې. بیا نو قدرمنو لیدونکو هغه لازم لږ سور برابر نه ما که د ما چیکاپ وسی د مونږ به سور کې واخلي با هم اگه همین تخفیف اجرا میشه با شما هم زنده باشه. لیدونکو د الحیات روغتون یو بل تن ډاکټر سره مرکه ول رسیدای دغه درې ورځې کې څه کې خاطرې لري دي هغه نه نمایشګاه کې چا سره ولیدل او څومره لاسته راوړنې لري. السلام علیکم، زه ډاکټر الهام د زړه بخت ناروغیو لپاره نن ورځ دلته په نمایشګاه ته راغلي وو. نو د زړه د کوم هغه عمومي جراحي او نور عملیاتو د زړه د خپله د زړه ډاکټر یم. دلته په هغه پروسیجرو په هغه عملیاتو په حساب کې موږ خلکو ته معلومات ورکوو ځکه د تخفیف لپاره هغه د کوم وړاندیز او کم پکیجونه چې موږ لرو هغه خلکو ته وړاندې کوو تر څو خلک وکولی شي نو شفاخانې ته راشي په ډاډه توګه باندې خپل تداوي او خپل مریضان دغه نمایشګاه ته چې هغه دوستان چې دلته غواړي چې د الحیات روغتون سره هغه سي مشرف سي دوی ته کومې ځانګړتیاوې یا تکلیفونه تاسې ورکوئ؟ اوس دغه د زړه په برخه کې دوی غواړي چې خپل هغه ټسټ وکړي، تاسې کوم همکاري ورسره کوئ؟ دلته خو مخکې له دې نه به اول دا ووایو چې هغه کسان چې عمر یې له 40 کلونو نه پورته وي نو هغه خو باید ځان سره خپل احتیاط وکړي په خپله روغتیا کې د خپلو د کور په جامعه کې دا ټولو ما وینا دا ده چې هغه خلک چې مثال د زړه تکلیف یا د کورنۍ کې زړه تکلیف ولري نو هغه باید ډېر ځان سره احتیاط وکړي،
کوم کسان چې چیک فشار لري هغه باید احتیاط وکړي او نو هغه شیان چې باعث دي زړه د حملې او قلبي حملې کېږي نو هغه سره باید ډېر احتیاط وکړي لکه مالګه ډېره کم استعمال کړي غوړیو سره پام کړي او بعض شیان دي چې هغو سره ډېر باید احتیاط وکړي. ډېره مننه کور د ابا ډاکټر صاحب قدرمنو لیدونکو الهیات روغتون سره رابطه ټینګه کوي او خپل روغتیا په برخه کې دوی سره تماس ونیسي خپل ټسټونه وکړي وګوري چې قلب او خدای نخواسته ضعیفه سوی نه وي ضعیفه سوی بیا به نو ډاکټر صاحب حتما دې ته ګولۍ یا شربت چې ورته ورکړي سړی به جوړېږي نو که نه بلکل مخکې له دې نه چې دغه کوم علایم مخې ته راسي لکه نفس تنګي ده د زړه درد ده نو هغه کوم ستړیتوب او جګ فشار نو شکر هغه مریضان چې مثال مریض ته مخکې له مخکې نه پیدا کېږي دوی باید مخکې له مخکې نه مراجعه وکړي چې ضرورت عملیات ته پیدا نه شي نو هغه کار چې مثال عملیات سره کېږي هغه باید له دوا سره حل شي. ماشاءالله ماشاءالله مخکې له مخکې نه هر مریض مونږ او تاسو خو داسې مونږ جامعه داسې تر څو چې درد راباندې راځي ځان تر څو ټینګو تر څو چې هغه وضعیت ته رسېږو چې هغه بیا شفاخانې ته مقابل دی وړلو نه وي ځکه هېڅ پکې پاتې نه وي نو مخکې له مخکې نه چې کوم دردونه یا چست پین مونږ ورته وایو چې بک پین ورته وایو چې شات دردونه وي هغه دردونه چې مثال په مریضانو باندې مخکې له مخکې نه راځي نو هغوی باید شفاخانې ته زر تر زره مراجعه د تاسې ډېره بښنه غواړم د تاسې د روغتون هغه تخفیفونه نسبت په نورو روغتونونو څو فیصده دي؟ ما خو تقریبا د 11 کاله کېږي چې شفاخانو کې وظیفه کوم تقریبا زیات شفاخانو کې تقریبا 15 کاله په ملت کې وم نور روغتونو کې مو نو نظر د نورو شفاخانو نه الحیات کې اوس سهولت شته د مریض او اول موږ تاسو خو د قدر او عزت باندې باید پوه شو چې د مریض هم قدر او عزت شته هم تداوي شته هم ښه تشخیص شته او سم ډاکټران هم انشاءالله شته چې مریض ته ښه کار وکولی شي او له نورو روغتونو نه دلته هغه سټیج هغه پروسه د عملیات نو تخفیف پکې شته زیات لکه نور جوی کې چې په عملیات په یو سټیج باندې کېږي دلته تقریبا 80% کموالی. قدرمنو لیدونکو ګوره چې ډاکټر صاحب ګوره څه تاسو ته لارښوونې درکړلې نو تاسې که علاقمند وئ الهیات روغتون سره رابطه ټینګه کړي او خپل روغتیا په برخه کې توجه وکړي. راځئ لاړ به سو نورو برخو ته چې د ما چورت چې هغه سو ګډوډ غوندې سو هغه ما ته مې تشویش ولید زه کله کله ډاکټر صاحب کله کله خولي کوم ډېر زر انشاءالله تشویش به نه لري ډاکټر صاحب ته ورسم او ډاکټر صاحب د ما معاینات وکړي چې د ما د زړه تکلیف نه وي ما ډواله که نه بلکل مننه کو د الهیات روغتون ډاکټر صاحبان خو ګوره تاسو ته ښه معلومات در شریک کړل انشاءالله تعالی چې الهیات روغتون په هېواد کې خصوصا په کابل ښار کې ډېر ښه لاسته راوړنې لري وایي به لاړو شو بل برخې ته هغه به یو بله غرفه وي په بله غرفې کې به شی تاسو ته موږ وړاندې کوو هغه به تاسې وګورئ. آیسو نیل مارس دا څه معنا کانسلټنسي سرویس دا به کومه برخې قدرمنو لیدونکو ګوره دا هغه جوړي دا چې ورته وایي سرتیفیکیټونو دا شان به جوړي داسې ګوره که به هغه یې جوړې کړي قابونه. خب تشکر از اینکه تشریف آوردین به غرفه ما. اسم من زهره صوفیزاده است، فارغ از رشته حقوق و علوم سیاسی پانتون کابل، فعلا به عنوان نماینده ارشد بخش مارکتینگ کمپانی نیل مارس آیسو فعالیت میکنم و در مورد سازمان آیسو اگر یک معلومات براتون ارائه بکنم چون سازمان آیسو یا ایزو را با نامش خیلی از شرکت ها و هموطنان عزیز ما آشنایی ندارن. آیسو یا ایزو مخفف International Organization for Standardization است، یک سازمان بین المللی غیر دولتی که در راستای تدوین و صدور استانداردهای بین الملل فعالیت میکنه. 164 کشور دنیا عضویت این سازمان را داره که افغانستان هم جز اعضای فعال سازمان به حساب میاد. در مورد مزایای این سرتیفیکت ها اگر صحبت بکنیم که این سرتیفیکت ها یا گواهینامه ها اگر یک شرکت این سرتیفیکت ها را داشته باشه چطور میتونه ازش استفاده بکنه یا چی فواید برش داره؟ یک استانداردسازی محصولات و خدمات، موفقیت در عرصه کسب و کار تجارت، کسب مزیت‌های رقابتی، جلوگیری از ضیاع وقت شرکت‌ها و کارمندان و همچنان عقد قراردادهای ملی و بین المللی و صدها مورد دیگه گفته میتونیم در عموم سرتیفیکت‌های آیسو سهولت زایی میکنه در بخش تجارت. و در مورد کمپانی خود ما اگر براتون معلومات را بکنم، کمپانی ما به نام نیل مارس هست
اولین و با اعتبارترین کمپانی داخل افغانستان که ما خدمات آیسو اینترنشنال یا استانداردهای بین الملل ما فراهم کردیم. با داشتن 13 سال سابقه کاری، قرارداد ما هم با یوکی، لندن و آمریکا هست. یعنی ما از بالاترین و با اعتبارترین مراجع آیسو اینترنشنال برای شرکت ها و مؤسسات افغانی ما سرتیفیکیت یا جواز کار بین الملل پروسس میکنیم. یکی از خاطرات خوش شما که در 3 روز در اینجا گذشته باشه به همراه بیننده شریک کنین، یک خاطره خوش بیننده علاقمند هستن از زبان شیرین شما بشنویم. خب سلامت باشین. تشکر. خاطرات که همش خوش است. همین که میبینیم داخل افغانستان باز هم در چنین شرایط گرچه خانما مثلا فکر میکنن که شرایط ضیق است به خاطر کارشان، اما ای که میاین اشتراک میکنن میبینیم نام خدا بیشتر اشتراک کننده ها خانما هستن در اینجا. این واقعا بر من یک انگیزه بسیار بالا میده، همچنان بر خانمای دیگه ای که اینجا میاین برای دیدن میبینن که در چنین شرایط هم خانما هستن، فعالیت دارن. یک از کارمندان شرکت فردوس باختر. خوب نجم‌الدین جان، همین تولیدات یا همین اشیا یا لوازمی که دیگه به نمایش گذاشتین تولید خارج است یا تولید شماست و چی چیزا را شما دانستین اینجا برای هموطنان ما نمایش گذارید؟ اینا خب اکثریت وارداتی هستند. وارداتی است. بله، از کشورهای چین است، ایران است، دیگه ترکیه است، از اینجا وارد می‌کنیم. چند قلم اجناس برقی است و چی تفاوت با بازار کشور داره؟ یعنی شما چقدر تخفیف میدین؟ تخفیف فعلا خود در نمایشگاه هست، به خاطر از اینکه تخفیف نباشه امکان نداره، باید قطع بازار متفاوت باشه تخفیف و دیگه اکثریتش برق است. از ما دخل برداشتین، یعنی چند دخل برداشتین روزانه؟ چند لک افغانی فروشات داشتین؟ نه فروشات فعلا یک نیست دیگه. اکثریت مردم که جمعیت تماشا میکنن اینجا بازاریابی است، اینجا فقط معرفی شدن است. یعنی کارت میگیرن، باز کارت میگیرن، خودشان تماس میگیرن به دکان از مغازه شما. خب یک دو قلم نرخش بر ما بگوین. اینم یک چند قلم نرخش بریم. این قیمت از یا بتونه یا دو رقم داره، باز 2 سال است. یک رقم 4,500 نه، یک رقم 6,000 افغانی. ماشاءالله این ماشین جاروست. ماشین جاروست. و دیگه بیشتر رخچاله است و یک جلو متفاوت است، چندین مدل است، چند رقم است. اینا ما نظر به سایز، فود، نظر به گارانتی. خردترین چند است؟ خردترین چند است و کلانترین چند است؟ اینا خردترین است که اینا میان 7,000 افغانی و کلانش اینا است که 28,000. 28,000 ماشاءالله. یعنی ما همشهریان ما امکان دارد 50,000 و 60,000 و 70,000 هم خریده باشه. یعنی در این نمایشگاه شما بسیار برای مردم تخفیف میدین؟ تخفیف داره. و در مغازه هم حتما همچنان است. و چقدر گارانتی وارنتی داره؟ گارانتی از اینا مکمل 5 سالانه باشه. به خاطر از اینکه اینا مثلا گارانتی باید فروخته شود. کو دا اوس راغلو بل هغه ته تالار ته په دې تالار کې خو اوه ماشاءالله ماشاءالله سخت بیروبار ده. اصلا خو ټول بیروبار په دغه چې کېده ته خو ډېر غرفې دي ماشاءالله. ګوره پرېمانه دي، اوس به ګوره خلک هم ماشاءالله ګوره ښه پرېمانه دي او دوی دغه نندارتونونه دوی لیدنه کوي او همدارنګه دغه غرفې چې دلته دي نو حتما یو 300 غرفې خو په همدغه تالار کې دي. سلام علیکم وروره، ستړی مه سې. خیر خیر وکړه خبرې جان ساته کړه. ته مهرباني وکړه ځان لیدونکو ته وپېژنه او ووایاستې دغه تاسې بیا دغه نمایشګاه کې چې نندارې دي. موږ دغه لباسونه جوړ کړي دا نندارې ته ایښي دي او دا د یوه مؤسسه ده په دغه کې د پروان څخه یو د سیاګرد ولسوالۍ څخه. ډېر ښه ډېر ښه. او دا شیان مو راوړي دي نندارتون ته مې ایښي دي چې دغه وشي د تجارت وشي. تاسې دغه لباسونه چې دلته نندارې ته ایښي دي د دغه لباسو په اړه باندې لیدونکو ته لږ هغه معلومات ورکړه، توضیحات ورکړه چې دا څه رقم جوړ شوي دي، په لاس جوړ شوي دي که په ماشین جوړ شوي دي او قیمت یې څو ده؟ دغه ګوره دغه لباس تشریح کړه. یا دا غونډ په لاس جوړ شوي دي، دا غونډ شیان په لاس باندې جوړ دا زنانه لباس ده که نه د دې قیمت څو ده هېوادوالو ته خصوصا تخفیف برخه کې؟
د دې قیمت و په 15000 افغانۍ او اوس راټیټ شوی دی په 2500 افغانۍ ته. هغه به دې سره ملحقات چی دي چې ورسره ورکوي په همدغه هغه سره دغه لباسو سره دا یو جوړه همدا خو دا غونډ سیته بسته دی. سیته بسته کې چی لري ټکری دا غونډ شان لري نو ډېر ښه څومره دلته د تاسې په همدغه هغه کې ننداري کې هغه هم درلودل مشتریان درلودل چا خریداري وکړه نه د ورځې څو لک افغاني تاسې هغه دخل جي کړی نه والا فعلا خو هغونه نه دی شوی خو ښه دی کاروبار کېږي نو هغونه فعلا نه دی. تشریح کرده دوستانو بیا قدرمنو دوستانو دا د برند خانم نجمی و بانو سادات په نامه باندې یو غرفه رسیدي کې ماشاءالله ګوره زنانه لباسونه دلته نمایش دی کړي او دلته یو ورور په سر یې ټیکری واچو په دغه باندې کمیس باندې او ماشاءالله ګوره څه دوخت یې کړی دی ګوره دوخت ګوره ده وطنداره د دې نرخ څو دی دغه لباس نرخ چند است 4.5 اگر در بازار باشی چند قیمتش می باشه؟ در بازار باشه خب باز فرق میکنه. مثلا نمی رقم چند شاید بده در بازار؟ شاید 8000 بده. قدرمن لیدون کوبره په 3000 روپۍ باندې دغه لباس دلته خرڅي. ډیره مننه کور د آباد ول بل غرفې دلار سګوره دغه اورګان دلته ګوره خپل داسې شانی کړي. یا همشیره جان چی هستی نمیا؟ محترم سر دکان آویزان کنم سر تاق چیزا آویزان ګوره داسې ګوره د لاسي صنایع جوړې کړي د موټر مخې ته دا ځوړندېږي ګوره دا هغه دي دې ته چې وایي دا خورجین ده چې هغه په هغو باندې به موټرسایکلو باندې هغه کېږي که نه ځوړندېږي. ډېره مننه ګوره دا دی قالینچې هم لري ماشاءالله. اوس دا سیټ د موټر کې هم استعمالېږي دوی وایي. ښه اوس به لاړ شو دا بلې غرفې ته چې دا بله غرفې ډېره مننه دا بله غرفې کې به وګورو چې دمږه دغه خور سلام علیکم. سلام علیکم. قراری الحمدلله. خود معرفی کنین و بگوین که شما مسئول کدام غرفه هستین و چی چیزا به هموطنان خود به نمایش گذاشتید؟ اسمم فریده است. از مزار شریف آمدیم. ما غرفه ما برند هنرستان است. غرفه ما اون طرف است. این برند نگین است. ما اینجا آمدیم امرشان کمک میکردیم به خریداری. چی چیزا را یا به نمایش گذاشتن؟ اینا به نمایش لباسای گند افغانی آوردن، لباسای محلی آوردن، حجاب آوردن، سرپتلونی آوردن، دیگه بخمل است، چیزایی را که شما میبینین دیگه نظر به مشتریای ما لباس آورده. یعنی همه خواهرای ما چقدر در اینجا علاقمند بودن که همه دزدوزی های شما را در اینجا یا ببینن و چقدر علاقمند بودن که بخرن؟ چیز فروشات هم داشتن یعنی؟ بله یا تقریبا امروز روز سوم یا روز سوم ما هستن که امروز تقریبا 8000 یا 7000 په اینا فروختن لباس از روز اول تا امروز. مگه ما وقتی که تجارت شروع میکنیم نمیتونیم که دفعتاً باید سر قیمت بلند بریم. خیر نقص هم میکنیم مگه باید اول لباس را که اینجا آوردیم باید به فروش برسانیم. خریداری ما بسیار خوب پیش میره. نسبت به دیگه خیاطای شهر یا دیگه ولایت ها چقدر در قیمت ها شما تفاوت است؟ قیمت های ما کسی که داشته باشه فوق العاده است پیشش پیسه میگیریم، کسی که نداشته باشه هیچ پیسه از پیشش نمیگیریم. ماشاءالله یک جان سپاس از شما دوستان. اوس بلار سو دغه بل غرفې ته سیدلته د بل غرفې کې ګوره قالین هغه کړي دي. دا قالین به د لاس په واسطه باندې هغه سوي جوړې سوي دي. دلته وګورو چې دغه خورګانې ګوره دا موږ خورګانې دلته ګوره ولاړې دي. دوی غواړي چې خبرې مو وکړي. خوراک سلام علیکم. سلام خوب هستین؟ شما خود معرفی کنین و بگوین که شما مسئول کدام غرفه و چی چیزا هستین، چی چیزا را شما به نمایش گذاشتین؟ امروز دستاورد داشتین، چند تا قالین و چند لک روپیه را شما چی برداشتین و دخل برداشتین؟ ما تولیدات ما قالین است، 3 تا آشپزخانه است، دیگه هم لباس است، دیگه خامک است. چند روز میشه که در این غرفه شما فعالیت دارین؟ چیز دستاورد داشتین یعنی فروشات داشتین یعنی؟ و از کدام ولایت آمدین؟ 3 روز میشه که همینجا موقعیت داریم دیگه در این غرفه نشستیم دیگه. از ولایت مزار شریف اینجا اشتراک کردیم دیگه. فرمایش گرفتیم درباره قالین دیگه. فروشات ما خوب بوده دیگه نسبتا. بله دستباف است، کلان پشم است، قزاق است، چی ترکمنی است، قالینای ترکمنی و قزاق چوب رنگ. نه از داخل افغانستان خرید میکنیم. تشکر از شما همشیره.
قدرمن لیدونکو دلته یو خور هغه غواړي چې خبرې وکړي د نن نمایشګاه باندې نندارتون باندې لیدونکو ته معلومات ورکړي چې دا څومره دې دغه نندارتون یا دغه نمایشګاه جالبه وه او که خاطره چې لري یا نه چې ورسره اخیستلي دي لاس کې بنډکۍ هم ده چې خریداري کړي دي. سلام علیکم. سلام وقت بخیر. شما خود معرفی کنین اسمتان چی است و از کدام منطقه آمدین و اینجا در کدام تالار یا کدام بخشی از چی آمدین غرفه نمایشگاه؟ سهیلا انیس هستم، از مکرویان اول اومدیم و امروز روز دوم است که به این نمایشگاه میایم. روز اول هم خرید کردم، یگان چیز که خوشم آمد گرفتم و امروز روز دوم است بخاطر که چیزایش با کیفیت بود و زیاد یعنی مرا خوشم آمد. روز دوم هم خواستم که بیایم و یگان چیز خرید کنم. امی خرید امروزتان برای بیننده اگر کمی تشریح کنید چی را خوش کردین، در چند خریدین، فایده کردین یا تاوان؟ مشکل نیست، خوب است، یعنی مردم زیاد میاین اما قیمت ها یک کمک گزاف است نسبت به بازار. اینجا یک کم قیمت تر است دیگه. چی را خریدی و پیسه را ذخیره کرده بودی یا 1 روپیه جمع کرده بودی یعنی پدر یا برادر برای شما به پیسه را داد؟ نه خیر دیگه، پول خودم جمع نکرده بودم، شوهرم برام داده بود. او ماشاءالله ماشاءالله. چی را خریدی؟ خیر است، میره کمی بنداد تشریح کنید. پیران افغانی و برادرزاده خریدیم که زیاد گند افغانی را خوش دارم. چند خریدین؟ راستانه بگو. 2.5 افغانی. 2.5 یعنی ارزش داره؟ ارزش داره، اگر ارزش نمی داشت باز نمی خریدم. اگر بر خیاط میگفتین که امین رقم لباس جور کنید خالی از دخترش 2.5 میگیره. بله درسته؟ آنه این چیز بود که بدل ما بود و قیمتشون. و این دیگه باز برای برادرزاده چی رقم به شکل تحفه میدین؟ در چی چیزی را میپیچانین یا رواج چی رقم است؟ خب او خوش داره وقتی که من خانه مادرم شام میرم، او زیاد خوش داره که مثلا بایک را که من همراه خود میبرم او را اول میپالم. در اون بایک میمونم و برش میتونم و او پیرانایی کنده بودی. این در پلاستیک برشان میپیچانین یعنی میمانه توفه گویا یا در کارتن یا در کاغذ اخبار چینایی؟ در پلاستیک میمونم، باز به خودش میتونم میگم بگی. قدرمنو لیدونکو دا خور یعنی زموږ مور دا غواړي چې وغږیږي راځه د دې خبره به موږ وګورو چې دا چې وای دا د نن ورځې په دغه فرصتونو باندې دغه طلایي فرصت چې دلته په دغه نندارتون کې په لاره اچول شوی ده دا څومره ورنکه خاطره لري یعنی خوشحاله ده. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستین؟ شما خوب هستین؟ شما لطف نموده خود ببینید معرفی کنید و باشنده کجا هستین و امروز در همین نمایشگاه که عامل چقدر یک خاطری خوشه که خود خانه میبینید؟ من نسرین هستم و تخلصم پوپل است، از امریکا، از کالیفرنیا، از شهر اورنج کانتی آمدیم. ماشاءالله ماشاءالله. امروز همین نمایشگاه را که شما دیدین چقدر احساس خوشی کردین اینجا برای خانم‌ها کدام ممانعت و کدام چیز سختگیری ها و چیزا نبود؟ نه خیر، بسیار زیاد خوش هستیم، امنیت بسیار خوبه. این دفعه سوم است که من میایم از وقتی که دولت اسلامی آمده. بسیار خوش هستم. تبلیغاتی که در خارج میشه هیچ قابل قبول نیست، میگن که خانم‌ها بیرون نیستن، خانم‌ها را نمیمانند که گردش کنند، در حال که اینمی نندارتون که است همگیشان خانم‌ها فروشنده‌اش هستند و بسیار جای خوشی است و بسیار امنیت خوب است. از سابقه که بسیار زیاد اذیت نمیشه خانم‌ها، تلفن‌ها را ازشان کسی چور نمیکنه، قیمت‌ها بسیار خوب است و من خوشحال هستم که آمدم از یکی از همشهری ما که دستوزی کرده کالای افغانی من خریدم 2 دانه که بخیر ببرم باز در اونجا دعید در همین مراسم جشنویه‌ای که داریم میپوشیم و بسیار خوشبخت هستم که تو نندارتونا دایر میشه و زنای ما تشویق میشن. بسیار جای خوشی است. یعنی در کالیفرنیا دیگه همین خاطره را حتما در اونجا انتقال میتین بخیر؟ در کالیفرنیا همیشه من میگم که خبرهای دروغ گوش نکنین. دینا روز هم یک اعلامه پخش شده بود از طریق کدام تلویزیون، فامیل ما نارام بود، گفتم شما اید نارام نباشین، ما میال در بازار هستیم، هیچ کس ما را ممانعت نمیکنه، نمیگه که نگردین، نمیگه چی رنگ لباس بپوشین. تنها چیزی که ایجاب اسلامی شریعت قبول اونم رو مراعات کنن، هیچ کس در کار کس غرض ندارم.
یا جان سپاس قدرمنو لیدونکو وګوره زموږ دغه مور ډېره ښې خبرې وکړلې راځي نورو برخو ته به لاړ شو چې نورو برخو کې زموږ هېوادوال ښې تاسې ته خبرې لري څه هغه لري پیشنهادونه لري څه ډول خاطرې لري او څه رقم نورې خوږې خبرې کوي راځه دا به ټول وګورو سلام علیکم وروره سلام خیر صحت بخیر شکر فرید یم د څلورم مکرویان لره ماشاءالله کې عبدالته په دغه نمایشګاه کې نندارتون کې چی ولیدل ولا ډېر شیان دي نو خپله د افغانستان تولیدات دي لکه لباس او تر بادام او تازه میوو پورې هر څه پورې پکې نو هغه خریداري دي چې وکړله هېواد ولا ما خو تر اوسه یو خالص قیمه اخیستی یو کارتن د زوی ته مې ماشاءالله یعنې قیمه د بازار نه څومره تفاوت یې درلوده په نرخ کې نرخ یې ښه و تخفیف و دغه زوی خو دم سره وسره زوی دی د کلمسای دا مې زوی دی نوم یې چې ده محمد یا محمد لري چې واخیسته دلته چې په قیماق مې هماغه واخیستو نو هغه نه ښه سهولتونه دلته برابر شوي او هر څه سهولتونه ډېر سهولتونه نو هغه نه چې پلان دی داسې نور چې واخلي جب کې د چې مشې راوړي ډېرې مې نه دي راوړي چیرې دیدی د نمایشگاه نمایشگاه کلی چیزا را دیدم فهمیدی شکر است فهمیدی که حکومت ما فهمیدی این خب چیزا ما جور کرده ساعت ما تیر میشه او بخیر دیده بهتره زنده باشه بیشتر در مورد چی گفتین که همین امکانات کلش سهولت ها دیگه موجود است فضل خدا یعنی به این معنا که همین فضا در کشور ایجاد شده که هموطنان ما میتونن که نمایشات بدن هموطنان ما بازادانه شکل دیگه بیان امیالی که همین چیزا را من دیدیم فهمیدیم 2 کیلو گوشت گرفتیم ما گفتم شکر که در وطن ما چیزا را پیدا شده از کدام ولایت است از لغمان شریف در لغمان شریف چی وقت از لغمان شریف آمدی چی را که خود آوردی از لغمان علی و چی را آوردی که تو نشکر میگه چی میگه آوردیم دوغ ماست آوردی ماشاءالله تو یک چیز لغمان بگو یک از گلکه یک زمزمه کو از گلکه را نمیکنم که از گلکه خود از زمزمه خود برات میگم میگه استاد زما دوړ ارمانونه وه او مختمه مګور او ته د قرانونه وه او تعالی رضل چول اله بدر زم وطن ته چې په تابوت راته دونیم سو میخونه وه ماشاءالله قدمونه لیدل په دې موږ لغمانه وادوالو سیدته په دغه نمایشګاه ته راغلی وګوره یو هغه تاسو زمزمه وکړه زمزمه وکړه شعر دی ویلې شعر ویلې نو اوس بلار سنور برخو ته موږ سره اوسئ مننه یوې فابریکې د تولیداتو مسؤل سره غږیږو چې دوی د خپل کوم تولیدات دلته هغه ته نندارې ته ایښي دي او څومره لاسته راوړنې لري حاجي صاحب خپل ځان دې د دې بزنه نام حاجی محمد معین از صابونسازی نوری با مزار شریف. خب حاجی صاحب امروز چند قلم اجناس تولیدتان دیگه برای نمایش گذاشتین و چه قدمی 3 روز شما دستاورد داشتین؟ دستاورد خب چیزی نبود منتها برای نمایش ماندیم خوب است مردم بلد میشه و آشنا میشه با تولیدات و صنایع دستی ما دیگه ما تقریبا 12-13 رقم صابون داریم صابونای گیاهی هم است و صابونای تشناب هم است. چقدر همین صابونای شما از نظر کیفیت و کوالیتی نسبت به صابونای جهان تفاوت داره؟ یعنی یا صحی است توان خو نمیرسانه برای جلد و البته صحی است صابونای گیاهی ما که کاملا 100% صحی است لابراتوار شده همه چیزش درست است ما سند داریم از صحتنامه و همه کار ما درست است و صابونای عادی ما هم که است نظر به صابون پاکستان و چینایی بهتر است. یک قلم صابون برای بینیدات تشریح کو که کدام مزایا دارند؟ صابون زعفران است. این به خاطر زیبایی جلد و شفافیت جلد و سفید کننده می باشه بسیار کیفیت عالی و بهتر داره. ورور ته ځان دې دوه بزنه. سلام علیکم ورور از محمد آصف اجوا شرکت. که دا اجوا شرکت چیرته ده د افغانستان ده که د خارج نه ده او تاسو څو ډوله شاته دلته د نندارې لپاره کې په دغه نندارتون کې؟ نه الحمدلله دا وطنۍ ده خارج نه ولې ده موږ کوشش کوو چې وطنۍ شی راوړو وطني اصل یې الحمدلله او په پرچرخي کې موقعیت لري. ماشاءالله دغه د تاسو تولیدات څومره هغه خالص دي یعنی څومره خلکو ته خپل هیوادوالو ته تاسو ډاډ ورکوئ چې تاسو تولیدات خالص دي او نسبت په بازار تاسو په نرخونو کې متفاوت دي؟ نه الحمدلله وطني اصل خو ډېر ښه اصل دي او شکر د الله نه شکرګزار یم چې
زمونږ اصل ډېر ښه دي عجوه شرکت دی کې عرضه وکړې شته د عجوه شرکت اصل دي نو الحمدلله مخکې به خارج نه راتلل د پاکستان نه خو شکر د هغه مزبند کړي دي ډېره نو الحمدلله وطني دي ټول پشین شوبه ده که د جنبیلک شاد دي که سنځله ده شکر د ټول وطني دي الحمدلله جلال آباد ته یو 3 رقمه دغه مهم شات تشریح که او واسه دا کوم دی او نرخ سو ده دغسې دي دا د بامیانو اصل دي دا ښه شات دي بامیانو موږ یې ورکوو دا 3.5 سوه 400 پورې ورکوو نیمه کیلو نه کیلویي دي 3.5 400 پورې لکه دغسې ورکوو یعنی 100% خالص دی په دې کې خو په غلطي ملتي او چال مال نه الحمدلله ډېر زبردست اصل دي دلته د وطني اصل خو خاطرجم اوسېږي یخ دی هر ځای کې کوم ځای کې یخ دی بل دي دا علاچي شات دی جلال آباد دا هم ښه شات دي شینشوبي ښه شات دي شینشوبي اصل هم ښه دي دا هم ډېر زبردسته شات دي دا د علاچي دي ماشاءالله دا د علاچي اصل دی کوم ډېر قوي دي چې دا خلک یې قوي خو دي دا د نورستان شات ډېر قوي دي ښه دي جنبیلک چې د جنبیلک دا 2 کیلو دي دا 3 کیلویي دي 3 کیلو دا څو قیمت ده دا ورکو دغسې دا 3.5 نه دا د قدرمنو لیدونکو ګوره موږ په بازار کې غولیږو موږ باندې خو دا په 100 روپۍ په 800 روپۍ خرڅي او ګوره دلته نرخ یې ارزانه ده راځه هغه د هغه د کونړ شات دي ویلې که نه هغه هم لیدونکو ته وښیه دا د نورستان دي دا د نورستان شات دي دا ځنګلي دي دا وینې دا ځنګلي شات دي د دې قیمت څو ده د دې قیمت لږ لوړ ده د نورو نه د بیرې لکه د بیره مشهوره ده پاکستاني خو بیرې سره انشاءالله دا مقابله کوي عین زور لري الحمدلله عین طاقت الحمدلله یو داش یعنی دې زه نه پوهېږم کیکپزي که روډپزي ورته وایي دا به خپله دی ذات شرکت اماراتي سلوی مرکزي ماشاءالله دا خو ګوره د افغانستان یعنی د کابل ښار د سیلو نمایندګي ده دا به اوس وغږېږي دلته زه ډېر راغلم او ما دلته پرېمانه روټونه او کیکونه خوړلي دي او بل شی سیلو مې هم خوړلی ده اوس به نو محترم ځان لیدونکو ته وپېژني او ووایي دوی څه شی دلته نمایشګاه ته راولي بسم الله الرحمن الرحیم زه مسعود د فروشات اندوستریال مرکزي او د دې لپاره مګډون کړی دی چې تر اوسه پورې د محصولاتو سره اگر چې د سیلو نامه سره ټول بلد خلک دي ځکه د تېرو څو کلونو راهیسې سیلو فعاله ده او د اماراتو نه راتګ سره بیخي فعاله شوې ده تقریبا اوس 90 محصولات تولید لرو او روزانه له 3 تر 4 ټنه تولید لرو آزاد بازار ته او دولتي ادارو ته مواد برابرو او دا 3 ورځې کې نمایشګاه ته اشتراک کړی ده د دې په خاطر باندې چې د خلک او د فرهنګ رواج چې د وطني محصولاتو نه خلک استفاده وکړي څومره د تاسې په کارونو کې سرعت روان ده نسبت په پخوا او هغه ده څومره شفافیت موجوده ده د تاسې د سیلو په نامه باندې بازار کې چې د تاسې په نامه باندې نه خرڅېږي یعنې کاپي رایټ نه کاپي رایټ خو شی نشته خو اگر چې محصولات چبا پروت پارت چې دي مشابه لري او بل ته خو کوم فرمولا چې موږ استفاده کوو هغه بازار کې نشته هغه خاص سلو خلک بدري قلم کو دا هغه تشریح کا چې د زده د دې شهر زړه ډیر سخت چوکۍ مخه به راته یا تشریح هغه یو رقم روټ لرو خاصه په تاسو کې په خېږي چې هغه بازار کې نشته رقم 2 رقم روټي د هغه په بازار کې نه پیدا کیږي خاص تولیدي روټي باندې تاوته دا ډوډۍ ده چې دا بازار نشي کولای تولید کړي دا ماشین یوازې سیلو سره دی او فارمولا یوازې یعنی قیمت قیمت 600 ګرام ده او موږ بازار ته په 9 افغانۍ تقدیموو ماشاءالله یعنی دا د ښاروالي په نرخ باندې برابر هغه ده ښاروالي نه ټیټ نرخ ماشاءالله بل یو روټ پراته د روټ شوکې بس روټونه خو دا خاصه روټ چې په روسي د شو کې پخېږي او د وزن ماشاءالله 300 ګرام وزن ده او 6 افغانۍ قیمت دی دا قدرمنو لیدونکو ګوره څومره ارزاني ده په د کابل په هغه کې د سیلو په تولیداتو کې و ماشاءالله او مولوي صاحب خو ډېر تکړه سړی ده په بخش د مارکیټینګ کې دلته د حتما وظیفه اجرا کوي نو په دې هیله چې موږ تاسې له نږدې نه په خپله فابریکې کې وګورو د تاسې کامیابي غواړم کوم پیغام لري هېوادوالو ته ما تاسې مننه سیلو ته هر کله راسئ پیغام یې دغه ده ټولو وطندارانو ته وطنوالو ته چې وطني محصولاتو نه په هر حد باندې استفاده وکړي تر څو زموږ هېواد خودکفا شي
ډیر مننه قدرمن لیدونکو. از این نور برخو ته لاړ شئ. قدرمن لیدونکو دغه یو خوراکي دلته ولاړه ده د شرکت المدینه الکترونیک هغه د نماینده ده او اوس به وګورو چې دا تولیدات د هیواد دي که له خارج نه دا وارداتي توکي دي دا به ټول د خپل تشریح کې. همشیره خان شما خود معرفی کنید و بگوید که نماینده کدام شرکت است؟ سلام وقتتان بخیر. یلدا هستم، نماینده در بخش فروشات شرکت المدینه الکترونیک. شما کدام نوع اجناس یا اجناس الکترونیکی را به فروش میرسانید و چقدر در دو سه روز شما تانستین جلب توجه همشهریان و کسانی که قرارداد بزرگ امرای شرکت شما میکنه پیدا کنه؟ خب ایتو هست که من سوال تام یاد در 3 روز شما چقدر دستاورد داشتید؟ در 3 روز دستاورد ما بسیار خوب بوده، شکر خدا. ایتو هست که اصل جذب مشتری را کیفیت محصول میکنه، نه گفتار ما. واقعیتش که کیفیت محصولات فعل بسیار بالاست و 10 سال ضمانت داره این محصولات. ماشاءالله. بله. از او خاطر واقعیتش که بسیار مشتریان راضی هستند و بسیار اشخاص آمدن کارت گرفتن. اینجا خب ما کلا به نمایش میمانیم و دکان انشالله خریداری به صورت حالا میشه که یک دو قلم جنس هم تشریح کنین، هم قیمتاش بگوید که نسبت به بازار چقدر شرکت المدینه الکترونیک برای مردم خود، برای هموطنان خود متحد است این ارزان بفروشه؟ بله چرا نه. مثلا میبینین به طور مثال این ماشین لباسشویی که داریم کیفیتش بسیار فرق داره نسبت به ماشینای لباسشویی. خوبی داره؟ خوبی از این است که کمپل میشوره، یعنی هم لباس و هم کمپل شسته میشه. موتورش بسیار قوی است، موتورش میسی است و دیگه ای که 10 سال گارانتی داره و پلاستیکش هم ضد خش است، یعنی هر قدر استفاده کنی همیشه نو میباشه. و قیمتش چقدر است؟ قیمتش 10,000 افغانی است. 10,000 افغانی؟ بله. و دیگهش بالو چی است؟ دیگه که از فریزر است، فریزر دو خانه‌ای است که یک خانه‌ایش هم است. خوبیت از این میباشه که پایپاش میسی است، اگه برق هم بره تا 24 ساعت یخ نگاه میکنه. ماشاءالله. و در سیستم سولار هم کار میدن؟ نه خیر، در سیستم سولار اگه برقش زنده کنن بله کار میدن. چند قیمت از این باشه؟ قیمتش 35,000 افغانی. 35,000. قدرمن لیدونکو ګوره دمګه هیواد تجاران سوداګر ګوره څه توکي هغه کې واردي او دا دمګه تاسو په هغه کې ضرورتو کې دوی لوی او مهم رول ادا کوي. دې لسه دمګه تجاران ورونه وکولای شي که بازار پیدا کړي او په ارزانه بیه خپل هیوادوالو ته خپل وارداتي توکي خرڅ کړي، نو راځي بلې برخې ته ولاړ. د روان افغان ګروپ یوټیوب چینل قدرمن لیدونکو دلته یو ډیره مهمه برخه ما پیدا کړه چې ګلکسي فارما په نامه باندې یو هغه د غرفه رسي. په دې غرفې کې دوی د کلاشوي لپاره یعنې د لباس مینځلو لپاره کوم داسې نوی هغه د فارموله راوړې ده او د خلکو ته ښیي. نو دا نو نوي شیان دي. موږ پخوا صابون پېژانده، بیا صابون پسې هغه یو بل واسلین راووته، اوس واسلین پسې یو بله بله راوتلې ده چې دا به مو ځای تشریح کړي او بیا به نو تاسې خپلو کورو کې استعمال کړئ. سلام علیکم محترم. خوب هستی جان جور خرابی؟ خیرتی است. خود ببینید دا معرفی کن نام چی است، چیکار است؟ عبدالستار احمدی هستم، کارمند شرکت گلکسی فارما. گلکسی فارما برای هموطنان خود چی چیزا به نمایش گذاشته، چی چیزا تولید میکنه؟ شرکت گلکسی فارما یک محصولات نو با مردم افغانستان وارد کرده. از پیش ما شما از پودر استفاده میکنیم، از واسلین استفاده میکنیم، از صابون استفاده میکنیم. ولی شرکت گلکسی فارما یک محصولات بسیار نو با پودر کلاشویی را به شکل برگی شفاف وارد کرده که نمی خود از این پودر می باشه. خود از دلم بود که از پیشت بگیرم روی خود سر خوش کنم. ما برادر حال خوب است که برادری رو در روی خود نذارم، حالا یک دفعه برادر اساسیت پیدا میکنه. نخیر این برگه از برگه شفاف است که ما و شما میتونیم از دو برگه از این در یک ماشین کلاشویی استفاده کنیم. در یک ماشین کلاشویی که الا 5 یورو لباس شاید درون باز ششتر چطور از کالا رو پاک میکنه؟ کفش نظر با پودر کم میباشه ولی صورت پاک کننده از 6 برابر پودر میباشه. در کدام نوع آبا کار میده؟ در آب سرد هم کار میده، در آب گرم هم کار میده، در شور ترشو در شور نه در شور در شیرین، یعنی در آب شیرین. یعنی دیگه در ماشین فول اتومات، در ماشین ساده، در تشت کلاشویی امی برگر در خارج هم رواج است یا تنها در افغانستان هم شرکت شما ایره
بعد چی کرده او را چی میگه که پیدا کرد؟ برگه شفاف قسم است وقتی که در کشورهای خارج مردم از استفاده میکنن. ما این به بار اول است که ما در کشور خود وارد کردیم دیگه. مردم ما قسم هستن که زی فعلا نابلد هستن، به اون خاطر ما در این نمایشگاه جای گرفتیم که تا برشان نشان بدیم، برشان سمپل بدیم که از قیمتش سی برگش قیمتش 200 افغانی است، قیمت پرچونیس با 15 برگش قیمتش 100 افغانی است که بسیار یک جنس لطیف بسیار. چند برگ داره در یک قوطی؟ در یک برگ در یک قوطی 30 برگش هم است، 15 برگش هم. 30 برگش چند است؟ 30 برگش 200 افغانی است، 15 برگش 100 افغانی. ولی یگان سوپرمارکت شاید فرق کنه. ماشاءالله قدرمنو لیدونکو دا خبره نو اول وار داسې تواب مزي واورېدله، اوس تاسې به هم اورېدلي. نو په دې هیله چې زموږ هېواد کې نور هم ترقي وشي او د دغه هغه ګلکسي فارما تولیداتو نه تاسې استفاده وکړئ او امتحان یې کړئ چې کالي میزي که نه یک خاطره را که د بیننده شریکو که د میسه روز دیجا یک کسی را گفته باشی یا سیاسرا را یا مردارا یا بیادر مسئولین امارتی را که یا بیادر ایران مانده باشه. یک خاطره جالبیش بود که وقت قسم بخاطر که جنس یک چیز مسئول نو است، وقت یک هموطن محمد فکر نکرد که برگل باشی با یک قوطی خورد و کیفیتش بالا دیجا باشه. پرسان کرد که بریانی مسالی است، مسالی بریانی است. ما گفتیم نه بله مثل خود تو می‌نویسید خاطر است که آمد گفت که بعد رجبی دسمال اجازه است که بگیرم همین عرقای خدا پاک کنم میزی کالا رو خود خوش کنم نه توی که پیش کردیم حتما امی دوست ما امی غرفه‌دار ما دل سوخ سر تواب مزه که عرق کرده بیگی سرش امی عرقای تو خوشگویی را درو خود میسره مالک قف میکرد روی ما خلاص روی تا پاک میکرد صفا میکرد. قدرمن لیدونکو دا تواب مزه د مهمه برخه ترغله ده چې دا سترانګ فود ده. سترانګ فود یعنی قوي ترینه غذا. اوس وګورئ چې دا قوي ترینه غذا کې دغه خلکو موږ ته چی راخودلی په تواب مزي باندې چی خوري کنه دا به تواب مزي سره وګورئ. السلام علیکم برو. وعلیکم السلام. سلام مشه بخیر راغلی. خیر صحت مشه. برو سره مشه. خیر خو خیرات قراری ده. دا سترانګ فود په تواب مزي باندې خوري که په لیدونکو باندې خوري دا. عامه په احمدزي صاحب باندې خورو، عامه په لیدونکو باندې خورو. چی شي دي دا سترانګ فود؟ سترانګ فود چې دی دا د افغانستان تولید دی، د وچو میوو څخه جوړیږي چې په ترکیب کې بادام دي، پسته ده، کاجو دي، جلغوزه ده، شودي دي، عسل دي او بي کمپلیکس مواد دي. دا یعنی داسې هغه د موږ هیوادوال وخوري چې پکېږي چې شي احساس پیدا کړي. دا چې زموږ تاسو هیوادوال وخوري دوی قوي کېږي، ذهن آرام کېږي، بدن قوي کېږي، وینه پوره کېږي، فول انرژي کېږي او هر کار ته به داسې ورځي لکه یو شیر غونته. ماشاءالله. او دا راته وایي چې د دې قیمتونه څو دي؟ مثال دغه هغه وړکي هغه بستي او غټې بستي مونږ 3 پکیج لرو، 250 ګرام لرو، 500 ګرام لرو او 1000 ګرام لرو. دا 1000 ګرام په 1000 افغانۍ دي، 500 ګرام په 500 افغانۍ دي، 250 ګرام په 250 افغانۍ. ماشاءالله. بس نو که دا به هغه په مړه ګیډه خوري که په لوږه دا فرق نه کوي. دا مونږه توصیه داسې دی چې 3 چمچ غټان د شپې خوړای شي، 3 چمچ سهار خوړای شي. سهار چې لمونځ وکړو نهار باندې فایده زیاته ده. ماخستن چې ډوډۍ وخوړه 2 ساعته بعد دی وخوري. او بوی وخوري که په هغه سره په پیپسي سره نه همدغسې خوړل کېږي. بعضې خلک یې خوري اوس وایي لکه داسې وایي د ذایقې لپاره یې خوري د چایو سره، یو شوککي یې خوري، او بعضې بیا د تکلیف لپاره خوري، د ذهني کمزورتیا لپاره یې خوري که نه. خوراک په ناستې وکړي که په ولاړې وکړي؟ نه چې په ناستې وکړي لا به ښه سیسنه طریقه هم ده. بیا کلمه هم وایي که بې کلمې وخوري؟ نه کلمه خو ډېره ضرور ده ورته، او چې لا برکتونه پکې ولویسي. بسم الله دې ورته تېره کړي، بسم الله دې ورته تېره کړي چې برکت شي ورباندې او هر څه باندې تاثیر څومره مثال دا شی په دې خوراک سره به ته ماته مختص وایې نو دا تا دا خو خوړلي دي رښتیا به وایې څومره مثال دا وجود ته دی تغیرات راغلي دي اوس قوي یا نه؟ اوس لکه څرنګه مې چې لیدونکي ویني لکه څومره چې دغه نوم سټرانګ دی دومره زه سټرانګ یم که نه. او زه اوس کولی شم چې ورزشکاران ووایي چې که د فوټبال لوبې ته راسئ کوزېږي، که منډې ته راسره ځئ، که مثلا که غېږ کې راځئ او غېږ ده نو زه دا کې به زوري که نه څوک دې سملوی نه شي. اوس یو څوک
چې هغه 15 دقیقې غېږه نیسي، 15 دقیقو غېږه کې هغه سړی کېږي نو ته به کېدی شي یو نیم ساعت زور ولري. دا خبره هم ده شته. داسې دی چې زه خپله سهار او ماخستن د دې نه درې چې کاچوغې خورم د خپل صحت لپاره یې خورم. دا چې زه نور مصنوعي شیان خورم، د مصنوعي شیانو تر څنګ دا ټول طبیعي شیان دي. وچه میوه ټوله طبیعي ده او الله تعالی یو خپل حکمت په ټولو وچو میوو کې اچولی دی. نو د هغه څخه چې یو انسان برخمن کېږي دا شکرګزاري ده. یعنې څوک چې شکر او د وینې غوړ ولري دا شی ورته تاوان نه لري. نه په وچه میوه چا شکر او دغه ته تاوان دی؟ لا ورته فایدې لري، ډېرې فایدې ورته لري. شکر چې ولري اوس خوږوالی چې دا دومره خوږوالی دا نه لري. شوګر پریم جوړېږي او څوک چې کلسټرول ولري هغه ته چارمغز وال پکې لویږي، بیا هغه ته جوړېږي چې مثلا چارمغز وال او دغه فارموله بیا فرق کوي سره.